أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درنو لیدونکو ګرانو زده کوونکو الله دې وکړي چې جوړ روغ د روغتیا جامع مو پتان وي نوم میرا پی الله تخلص حبیبی کوم ټولګای مو دولسم مضمون کیمیا موضوع مو د الکاینونو پولیمرایزیشن او تعویزی تعاملونه دي. تیرو درسونو کې موږ تاسو د الکاینونو جمعي تعاملونه ولوستل چې الکاینونه کولی شي هایدروجنیشن، هایدروهلوجنیشن، هلوجنیشن او د اکسیدیشن تعاملونه ترسره کړي. د دې کیمیاوي تعاملونو پر پایله کې درې ګونې اشتراکي اړیکه په دوه ګونې اشتراکي اړیکه باندې تبدیلېدله. د هلوجنیشن پر پایله کې ډای هلوجن لرونکي اولپینونه، د هایدروهلوجنیشن پر پایله کې مونو هلاید لرونکي اولپینونه او همداسې د الکین کورنۍ مرکبونه ورڅخه لاسته راتلل. د تیرو درسونو پر دوام زموږ او تاسو د نن ورځې کومه موضوع چې ده د الکاینونو پولیمرایزیشن او تعویزي تعاملونه دي. د دې درس څخه مو موخه د الکاینونو د پولیمرایزیشن تعاملونو عملیې او همدارنګه د اسیتلایډونو سره آشنایی ده. د الکاینونو پولیمرایزیشن ګورو چې د الکاین کورنۍ پولیمرایزیشن تعاملونه په کومو محیطونو کې ترسره کیږي. د پولیمرایزیشن د تعامل په جریان کې کوم اړوند نوي مرکبونه ورڅخه لاسته راځي. د الکاینونو پولیمرایزیشن داسې وي، د الکاینونو پولیمرایزیشن څخه مختلف مرکبونه لاسته راځي. مثلا که چیرې اسیتلین دایمرایزیشن شي، یعنی دوه مالیکولونه سره یو ځای شي، د ټاکلې تودوخې او کتالیست په شتون کې وینایل اسیتلین ورڅخه لاسته راځي. متوجه شئ تختې ته. که چیرې د اسیتلین دوه مالیکوله راواخیستل شي، ګرانو زده کوونکو، څو مالیکوله؟ دوه مالیکوله، مثلا CH درې ګونې اشتراکي اړیکه CH. زه یې د تاسو د پوهاوي په خاطر په دې شکل سره لیکم، CH درې ګونې اشتراکي اړیکه CH دا پر خپل منځ کې جمعي تعامل ترسره کړي، دایمرایزیشن شي، ټاکلې تودوخه هم وي، کتالیست هم شتون ولري. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې د اسیتلین د الکاین کورنۍ لومړی مرکب د دایمرایزیشن دوه مالیکولونو د یو ځای کېدلو څخه سی ایچ دوه دوه ګونې اشتراکي اړیکه سی ایچ رابطه کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه سی ایچ ورڅخه لاسته راځي. د دېغو مرکب نوم دی وینایل، وینایل، وینایل اسیتلین، وینایل اسیتلین. د دې تعامل اړوند ما تاسو ته یو موډل چمتو کړی دی ګرانو زده کوونکو، تاسو متوجه شئ چې اسیتلین په څه ډول باندې دایمرایزیشن کیمیاوي تعامل ترسره کوي. داسې وي که چیرې اسیتلین دوه مالیکولونه راواخیستل شي، ګورئ، دا د اسیتلین یو مالیکول شو، دا د اسیتلین بل مالیکول شو. د اسیتلین دوه مالیکولونه مو راواخیستل، دا په خپل منځ کې جمعي تعامل کړه، ټاکلې تودوخه به وي، کتالیست به وي، فشار به وي، د تعامل اړوند ټول شرایط به چمتو شوي وي. د تعامل پر پایله کې څه جوړي وي؟ وینایل اسیتلین. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې په دې ډول باندې یو مرکب جوړي وي، CH2 دوه ګونې اشتراکي اړیکه CH، یوه ګونې اشتراکي اړیکه کاربون، درې ګونې اشتراکي اړیکه CH، وینایل اسیتلین. شاورس خلاص ته راځي وینایل اسیتلین. دویم داسې وي که چیرې اسیتلین ترایمرایزیشن شي، یعنی درې مالیکولونه سره یو ځای شي، د درې مالیکولونو د اسیتلین د مالیکولونو یو ځای کېدلو پر پایله کې بنزین لاسته راځي. چه ورڅخه لاسته راځي؟ بنزین. متوجه شئ، زه تاسو تختې په مخ باندې ولیکم. ګورئ ګرانو زده کوونکو، که چیرې د اسیتلین درې مالیکولونه سی ایچ، درې ګونې اشتراکي اړیکه سی ایچ، دا د اسیتلین یو مالیکول شو، بل هم لیکو سی ایچ، درې ګونې اشتراکي اړیکه سی ایچ، دا دوه مالیکوله، درېیم هم لیکو سی ایچ،
درې ګونې اشتراکي اړیکه سی ایچ. اوس د اسیتلین درې مالیکوله شول. څو مالیکوله شول؟ که چیرې دغه د اسیتلین درې مالیکولونه پر خپل منځ کې سره جمعي تعامل ترسره کړي، فولیمرایزیشن ورته ویل کی. دغه تعامل ته بیا ترایمرایزیشن وایي. څه ورته وایي؟ ترایمرایزیشن. یعنی تودوخه، کاتالیست هم شتون ولري، د کیمیاوي تعامل شرایط ټول چمتو شوي وي. د تعامل پر پایله کې چه جوړي وي؟ د تعامل پر پایله کې جوړي وي سی شپږ اچ شپږ. یا که دې د جوړښتیز فرمول رسم کړو، موږ تاسو په راتلونکي درسو کې بیا وایو دغو مرکب ته موږ تاسو اوس څه شی وایو؟ بنزین وایو. څه شی ورته وایو؟ بنزین. نو د دغو کیمیاوي تعامل اړوند ما تاسو ته یو موډل چمتو کړی دی، متوجه شئ. داسې وي که چیرې د اسیتلین درې مالیکولونه سره یوځای شي. ګورئ، دا د اسیتلین یو مالیکول، دا د اسیتلین دویم مالیکول، دا هم د اسیتلین دریم مالیکول. ګورئ، د اسیتلین درې مالیکولونه سره یوځای شول. څو مالیکولونه سره یوځای شول؟ درې مالیکوله. که چیرې دغه درې وړه مالیکولونه په خپل منځ کې جمعي تعامل ترسره کړي، دغه عملیه ته، دغه تعامل ته د فولیمرایزیشن، خو په خاص ډول دغه تعامل ته بیا ترایمرایزیشن وایي. ځکه ترایمرایزیشن ورته وایي چې د اسیتلین درې مالیکولونه په خپل منځ کې سره تعامل کا. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې بنزین جوړي وي، سی شپږ اچ شپږ، سی شپږ اچ شپږ. یعنی که چیرې اسیتلین ترایمرایزیشن شي، پر پایله کې چه جوړیږي؟ بنزین، سی شپږ اچ شپږ، چې ساختماني جوړښتیز فرمول یې په دې ډول سره دی. په راتلونکي درسو کې ورباندې بحث کیږي. دا شول د الکاینونو فولیمرایزیشن تعاملونه، د الکاینونو تعویزي تعاملونه. داسې وي که چیرې د الکاینونو هایدروجن د فلزونو په واسطه سره تعویز شي، لاسته راغلي مرکبونه اسیتالاید بلل کی. د الکاین درې ګونې اشتراکي اړیکه د دې وړتیا لري چې دغه خپل هایدروجن اتوم د وپلیز په واسطه سره سره کم ته کړي، تعویز کړي. کله چې هایدروجن د الکاین کورنۍ څخه د وپلیز په واسطه تعویز شي، لاسته راغلي مرکب ته اسیتالاید ویل کی. په دې کیمیاوي تعامل کې الکاینونه د تیزابو په شان باندې عمل کوي، یعنی هایدروجن له لاسه ورکوي. نو ځکه اسیتلین هم تیزابي خاصیت درلودلو. دغه د اسیتالایدونو په کیمیاوي تعامل کې کله چې الکاین کورنۍ خپل هایدروجن اتوم له لاسه ورکا، د دان څخه تیزابي خاصیت کوي، د تیزاب په شان باندې عمل ترسره کوي. نو ځکه اسیتلین هم کوم خاصیت درلودلو؟ تیزابي خاصیت درلودلو. متوجه شئ ګرانو زده کوونکو، د دغو تعویزي تعامل اړوند زه تاسو ته دوه مثالونه ولیکم. متوجه شئ تختې ته. که چیرې داسې الکایل مرکبونه راواخلو چې هغه په خپل ترکیب کې مونو الکایل وي، یو د الکایل ګروپ ولري، کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه سی ایت جمع، داسې مرکبونه ورسره یوځای کړو چې په خپل ترکیب کې هغه فلزات ولري، لکه سودیم امایډ ان ای ان ایچ دوه. دغو مرکب ته سودیم امایډ ویل کی. خو دغه د اسیتلونو د کاربون کوم هایدروجن چې دی، دغو پلیز په واسطه سره تعویز کیږي، ځکه دا فعال دی نظر هایدروجن ته، هایدروجن د دې ځای څخه جدا کوي. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې جوړوي مونو الکایل کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه کاربون رابطه. د هایدروجن ځای څه شی ونیولو؟ د هایدروجن ځای به دلته سودیم ونیسي. ګوري ګرانو زده کوونکو، دغه هایدروجن چې دی، دغو سودیم په واسطه سره تعویز کیږي، ځکه تعویز کیږي. سودیم چې دی الکتروپازیټیو د لومړي ګروپ عنصر دی، هایدروجن هم د لومړي ګروپ عنصر دی، خو هغه غیر فلز دی. پلیز کولای شي غیر فلز تعویز کا. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې به جوړ کړي جمع ان ایچ درې امونیا. د دغو مرکب کوم نوم چې شو؟ سودیم، سودیم اسیتالاید، اسی تلاید. دوغه ته اسیتالاید ویل کی. سودیم اسیتالاید مرکبونه ورڅخه لاسته راځي. همداسې وي که چیرې د گرینارد معرف راواخلو. موږ تاسو د گرینارد معرف د الکانونو په لاسته راوړنه کې لوستی وو. د گرینارد معرف الکایل مګنیزیم هلاید هم د الکاینونو سره تعویزي تعامل ترسره کوي. د کیمیاوي تعامل پر پایله کې اسیتالایدونه ورڅخه لاسته راځي. د دوغ گرینارد معرف اړوند چې کوم اسیتالایدونه لاسته راځي، زه تاسو ته تختې په مخ باندې یو مثال لیکم. که چیرې وي د گرینارد معرف راواخیستل شي،
R رابطه کربن درې ګونې اشتراکي اړیکه CH جمع. گرینار رو معرف خو مو یاد و الکایل مگنیزیم هلاید اکس لیکو الکایل مگنیزیم هلاید دی کیمیاوی تعامل پر پایله کې اسیتالایدونه ورڅخه لاسته راځي. تعویزی تعامل ترسره کیوی. کوم تعامل ترسره کیوی؟ تعویزی تعامل ترسره کیوی. نو د تعامل پر پایله کې جوړوي آر رابطه کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه رابطه مگنیزیم د هایدروجن ځای مگنیزیم ونیو جمع ای رابطه اکس جمع CH څلور CH څلور د کیمیاوي تعامل دغه مرکب نوم بشي مگنیزیم هلاید مگنیزیم هلاید اسیتالاید مگنیزیم هلاید اسیتالاید هم ورته ویلی شو. که چیرې دا خو یو عمومي شکل شو دغه آر سی اچ څلور آر رابطه اچ هم بگو تاسو لیکلی شو الکانونه ورڅخه لاسته راشي. که چیرې د دغو عمومي شکل اړوند موږ تاسو یو مثال ولیکو د آر په ځای باندې ولیکو سی اچ درې رابطه کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه سی اچ جمع د آر په ځای باندې ولیکو سی اچ درې رابطه مگنیزیم رابطه د اکس په ځای باندې ولیکو برومین د کیمیاوي تعامل پر پایله کې CH3 رابطه کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه کاربون رابطه مگنیزیم برومید جمع CH څلور مگنیزیم برومید اسیتالاید مگنیزیم برومید اسیتالاید مرکبونه ورڅخه لاسته راځي. نو موږ تاسو ولیدل چې د الکاینونو تعویزي تعاملات چې کوم دي هم د فلزات په واسطه هایدروجن جدا کیوي هم د گرینارډ معرف په واسطه سره هایدروجن جدا کیوي اړوند اسیتالاید په نامه باندې مرکبونه ورڅخه لاسته راځي. داسې وي که چیرې د سپینو زرو یو ولانس نایتریت او امونیا له اسیتلین سره تعویزي تعامل ترسره کړي دای ارجنټیم اسیتالایدونه جوړوي لکه په لاندې کیمیاوي تعامل کې. یو خو هغه د اسیتالایدونو لاسته راوړل و چې کله د فلزاتو په واسطه یا د گرینارډ معرف په واسطه سره هایدروجن تعویز کول اسیتالایدونه ورڅخه لاسته راتلل. خو یوه درېیمه عملیه هم شتون لري هغه داسې که چیرې د سپینو زرو یو ولانس نایتریت او امونیا د الکاینونو سره تعامل وکړي د تعامل پر پایله کې اسیتالایدونه ورڅخه لاسته راځي لکه په لاندې کیمیاوي تعامل کې. تاسو متوجه شئ زه د دغه کیمیاوي تعامل اړوند یو مثال تختې په مخ باندې تاسو ته ولیکم. ګورئ ګرانو زده کوونکو داسې ویي که چیرې اسیتلین راواخلو چې راواخلو اسیتلین سی اچ درې ګونې اشتراکي اړیکه سی اچ جمع دوه یو ولانسه د سپینو زرو نایتریت لرونکي مالګې جمع ارجنټیم دای امینه نایتریت د کیمیاوي تعامل پر پایله کې که چیرې د سپینو زرو یو ولانس نایتریت مالګه او امونیا راواخلو د اسیتلین سره تعویزي تعامل ترسره کوي د تعامل پر پایله کې اسیتالای دونه جوړوي دغه کیمیاوي تعامل ته متوجه شي د کیمیاوي تعامل پر پایله کې جوړوي ارجنټیم کاربون درې ګونې اشتراکي اړیکه کاربون رابطه ارجنټیم جمع ان اچ درې جمع اچ ان او درې نایتریک اسید اسیتالاید ورڅخه خلاص تراغلل شه ورڅخه خلاص تراغلل اسیتالاید د دې مرکب نوم چې کوم دی دای ارجنټیم اسیتالاید دای ارجنټیم اسیتالاید څلور بدل ته ورکړو دوه بدل ته کیمیاوي معادله به هم سره کم شي توزین شي دا شوله د اسیتالایدونو د لاسته راوړلو معادله. په ورځنیو چارو کې د اسیتالایدونو کارونه د دغو کیمیاوي تعاملونو کارونه
چیرته کولای شو موږ تاسو د الکاینونو تعویزي تعاملات څخه ګټه واخلو؟ اول د الکاینونو د فلیمرایزیشن څخه اساسي عملیه دا ده چې د هغې څخه د بنزین په ترلاسه کولو کې ګټه اخیستل کیږي، د تعویزي تعاملونو څخه د اسیتلایدونو په ترلاسه کولو کې ګټه اخیستل کیږي. اسیتلایدونه چې د مالګو ته ورته مرکبونه دي، کوم چې د الکاینونو او فلزاتو له تعویزي تعامل څخه لاسته راتلل، موږ تاسو ولیدل چاودیدونکی خاصیت لري اسیتلایدونه. مالګو ته ورته مرکبونه دي، په مختلفو رنګونو باندې پیدا کیږي او د کیمیاوي سرو یا په زراعت کې د کیمیاوي سرو په جوړولو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. موږ تاسو کولی شو اسیتلایدونه د مختلفو فلزاتو او الکاین کورنۍ د مرکبونو څخه لاسته راوړو. دغه اسیتلایدونه به چې کوم دي، د انفجاري مواد دي، د باروتو په جوړولو کې، د چاودیدونکو موادو په جوړولو کې ورڅخه استفاده کیږي، د کیمیاوي سرو په جوړولو کې، په زراعت کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. نو هم په صنعت کې او هم په ټکنالوژۍ کې د استعمال مختلف ځایونه لري. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ د درس اړوند ما تاسو ته د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده. هغه دا شی ده، د اسیتلین ګاز د ترایمرایزیشن څخه کوم لاندې مرکب لاسته راځي؟ مخکې ما تاسو ته د موډل په اساس باندې وښودلو، که چیرې د اسیتلین ګاز ترایمرایزیشن شي، نو د هغوی د ترایمرایزیشن د تعامل پر پایله کې کوم یو لاندې مرکب لاسته راځي؟ څلور ځواب لري: اول، دویم، دریم، څلورم. د اسیتلین د ترایمرایزیشن څخه بنزین لاسته راځي. چا ورڅخه لاسته راځي؟ بنزین ورڅخه لاسته راځي. کورنۍ وظیفه دوی پوښتنې، هره پوښتنه څلور ځواب، سم ځواب په نښه کړئ. که چیرې د الکاینونو یو اتوم هایدروجن د فلزونو په واسطه تعویز شي، لاسته راغلي مرکبونه په کوم نوم یادیږي؟ اوله پوښتنه، اول، دویم، دریم، څلورم ځواب به یې په نښه کړئ. اسیتلایدونه ورڅخه لاسته راځي. چا ورڅخه لاسته راځي؟ اسیتلایدونه. دویمه پوښتنه، وینایل اسیتلین د کوم مرکب د ډایمرایزیشن څخه لاسته راځي؟ وینایل اسیتلین د کوم مرکب د ډایمرایزیشن څخه لاسته راځي؟ اول، دویم، دریم، څلورم، سم ځواب به یې په نښه کړئ. د اسیتلین د ډایمرایزیشن څخه وینایل اسیتلین لاسته راځي. دا وه زموږ او تاسې د نن ورځ درس. تر بیا چې زه ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسې په لوی او بښونکي الله سپارم. ښه وخت، ښې چارې، ښه ورځ. الله مو مل شه.